ځکه دا د پاکستان د آئین آرټیکل 37 کلاس آی وای چې ریاست با انتظامی اختیارات لاندې ورکړي د دې لپاره چې خلکو ته د هغوی د کارونو کولو کې لاندې اسانتیاګانې پیدا شي. دې صوبایي حکومت سپریم کورٹ ته کوم اختیارات ښودلي وو او د هغې په تناظر کې دا بلدیاتي الیکشن کړي تر څو چې موږ هغه اختیارات خپل لاس ته نه راوستي انشاءالله موږ په بھرپور انداز کې خپل احتجاج جاری ساتو. زبا تابعدار سره د خپلو ملګرو ځکه چې خلکو ته سخته وو که نه وه ټول نه چاته سخته ما ده ځکه چې په دیوال مې تره ایم پي ای دی هغه سره مې یقین کړی دی ګټه دې کړې ماشاءالله هر چا نه سخته ما ده او د هر چا نه زیات تکلیف ما ده دی ځکه چې ما له عوامو هغه مسترد کړو ما له ووټ راکړ او د هغه نه ډېر ووټ یې راکړ هغه 19000 راغست ما یې 20000 راغست ایسره ګلونه ټولو مان درځما ګلدسته تی جوړو مان درځما په دې ځړ کې مې بشمار وسوسې دي زه یقین ته جوړو مان درځما او باز خلک تور شپې ته سبا وای زه دا خلک کو یو مان درځما او ډیر خلکو د نفرت ازغي کړی زه یې جړ ختمو مان درځما. ناظرین گزشتہ روز مردان تحصیل کونسل کا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس کا ایجنڈا تھا مقامی حکومتوں کے اختیارات کی بحالی. صوبائی حکومت کے لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترامیم کے ذریعے بلدیاتی نمائندوں کے اختیارات غصب کیے گئے ہیں جو کہ تمام صوبے میں بلدیاتی عوامی نمائندوں کے لیے بے شمار مشکلات پیدا کر چکی ہے. ایک ہی ایجنڈے پر اجلاس کی کارروائی صبح 9 بجے سے دوپہر 2 بجے تک جاری رہی. اس اجلاس میں تحصیل کاٹلنگ، تحصیل روستم، تحصیل گڑی کپورہ اور تحصیل پبی کے میئرز نے بھی شرکت کی. تحصیل مردان کے میئر حمایت اللہ مایار نے لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے بارے میں آگاہی دی. زکیدان پاکستان دا آئین آرٹیکل 37 کلاس آئے ہوئے چی ریاست با انتظامی اختیارات لاندی ورکے دا دید پارا چی خلق ہوتا دا غی دا کارنو کول کے لاندی اسانتیاگانی پیدا شی او دا غا د پاکستان د آئین د آرٹیکل 37 کلاس آئے دلاندے کم چې د 73 آئین دیو پا 73 کی پکتا خبر لکلے شو چی پا 12 اپریل 1973 باندے آگا آئین پاس شو خود آگین والی تردہ وقت پر دا اختیار لاندے چانو گا اور منزل پا 2001 کے دا جنرل مشرف حکومت کی دعوت دے شو او دا آگین سرا اسانتیاگان دا پیدا شو چی کم کارون دا پارا زلون خلق شبو تتلل اغا پا زلو کی اغا اختیار زلو افسرانو سرا او زلی مقامی حکومت نسارا نو اغیر سر خلق دا دا چترال دا بانسیری و دا خوستان و دا لیخان و دا ٹان او یا ایون دا مردان دا سوابیدن او خار دا چا صدی خلق دا ضرورت نو چی اغیر پی خور تا یو کار پسیلا چی پا خپل زلو کی دا کار نکی دل و خلق دا تاگا ساندیاگانی دیر زیاد لاند استبانی بلو شد کاغه فائنانشل اتارټي و او کاغه ایڈمنسٹریټیو اتارټي و اگر دې خلان دی راځي د بنیادی ضرورتونو محروم ساتل د جمهوریت د محروم ساتل دا زمونږه د شوبې منتخب حکومتونو یو کار جوړ شوی دی ام پیګانو صاحبانو یو کار جوړ شوی د قانون او د آئین لاندې زمونږ د ام ان اګانو کار د پارلیمنت د ممبرانو کار دی که د قومي اسمبلی ممبر دی او که سینټ دی او که د صوبایي اسمبلی ممبران دی د هغوی کار ډېر واضح دی چې د هغوی کار قانون سازي ده د هغوی کار یو کلوټ لار او ترانسپارټر لګول نه دي چې خپل بورډ پرې ولګوي دا د آئین خلاف ورزي ده چې دا کار دی کوي زموږ د وزیر اعظم او د وزیر اعلی او د وزیرانو صاحبانو قومي دی او که صوبایي دی او که ممبران دي داغه ټول کلوټ دومره او بورډ په داغه نغښت لګی دی داغه نن سبا کار دا جوړ شوی دی او ځکه چې پاره کې داغه ځان له محسوس مفادات نو دا زمونږ ډیره بدقسمتی ده په دې ملک چې کم قانون ساز ادارې دي
اگلی لگیا دی پا مقامی ترکے کی پلار گوسکے و پلالے گئی کارگی لگیا. اجلاس کے آخر میں اختیارات کے بحالی کے لیے مشترکہ قرارداد منظور کیا گیا، جس کے مطابق مقامی حکومتوں کے اختیارات کی بحالی کے لیے عدالتی و احتجاجی تحریک کا فیصلہ کیا گیا. اجلاس کے بعد کمشنر ہاؤس مردان کے سامنے احتجاج ریکارڈ کر کے تحریک کا آغاز کر دیا گیا.